36,000 او 40,000 50,000 لکه د لاکو روپو پورې په غریب سړي پورې بل راغلی ولې دی پې فیکټرۍ نه چلوي دا چا راوستی دا د عمران خان نه راوستی ولې حقیقت پټوئ الله له جواب نه ورکوئ زه ته تا کلم دا خبره کوم کلم چې دا خبره واوره عمران خان صاحب تا چې پټي چوک کې شپږ میاشتې درنه ورکوله په کانټینر کې به راووتې وایي نواز شریف چور ہے دی کرپټ دی دی په غریبانانو پسې دومره بیلونه راولي دی دومره مهنګایي راولي اوس څوک وزیر اعظم دی اوس راته ته د خپله خبره وکړه په هغې وخت کې په 100 روپۍ ډالرو اوس 143-44 ته ولې ورسېد पेट्रोल ولې 6 روپۍ ګران شو ولې چینی ګرانه شوه ولې وړه ګران شو غریب پسې دې راغستې که نه تا خو عمران خان صاحب چې زه به غریب چوتوم او غریب ته د مځکې نه وتمبو د مځکې نه غریب دې په دومره مجبوره کو دومره دې مجبوره کو چې ډاکې باندې دې مجبوره کو یاره په خودکشۍ دې مجبوره کو زه تا ته دا ویم د دې نیوز په وساست سره چې ته چېرته د اسمان نه نه راکوشې 1 to 1 ملاقات به در سره کوم 1 to 1 په زور به یې در سره کوم او لایو به دې چلوم که ته د وزیر اعظمۍ قابل وې خو کرسۍ به درته پرېږدم او که ته د وزیر اعظمۍ قابل نه وې نو بیا به سپین خان ته پرېږدې سپین خان ته یې پرېږده چې پته یې ولګي ټول یې په غریب سپري پسې راغستې ده څه شو امیر مسلم لیگ څه شو هغه پیپل څه شو جماعت علما کله به راوځئ چې د سپین خان نه راوتی خانه تاسو نه راوځئ خادم د بانک سپین خان چې راوځي نو وروسته بیا تاسو راوځئ زه سر په تلي کې ګرځوم په تلي کې زه دا سپیشلی د خپل د سوات پولیسو شکریه ادا کوم زه د خپل ډي پي او هم شکریه ادا کوم زه د خپل سپیشل برانچ هم شکریه ادا کوم زه د ټولو ادارو ډېره زیاته شکریه ادا کوم لږې اوبه پکې اوس کم وروره مرۍ مې وچه شوه ورګه اوس پکې وشه ولګو ایکو نه د موبایل نه به لګي سړیا نه به سپیکر ایکو سیوا ده ایکو خرج سیوا ګورا بابا کیسه کما سړیا مای کو په دې راوړې سړیا ها دا سره باندې کړی دا ګورې نه ملایي دا کومه ګولای نیټرال ګورا نیټرال ګولای چې چام باندې کړی او دا کومه کپنه نه باندې کپه یو ګنټه کې دا ګولا او نشوي دا د امریکای باندې کپاره یاد ساده چې دا کپلې بس سي زمانو ګورې سپین دا ګورې د پیغانو نه هم ګورې والا دا په کالو ګولا ګورا عمران خان وہی میں تبدیلی لے کر آؤں گا میں چینج لے کر آؤں گا کہاں ہے تبدیلی مجھے یہ بتائیے کہاں ہے تبدیلی آ نہیں رہی تبدیلی گئی وش في خان هذا قد جاء وش وجي قرا ابن خان يوتن خان يا يوتن خان شدعار شنته يوتن كي نتبيانا كرسي ما تبريدا سپین خان یوټن نالي سپین خان نغزي نه یوټن نالي دا ستا د وس خبره نه ده کرسۍ چلول دا ستا د وس خبره نه ده عمران خان صاحب وایي زه خپلې عوامو ته ویم 22 کروڑ عوامو ته
وای صبر نه کار والی څنګه د صبر نه کار والی د کور دی ولا راځي چې صبر وکي تو خو په موج بستای کی تاله چیرونه ډوډۍ چکای هم د ډاکټر چکای چې دا صحت لپاره خداو کنه خدا تاله کرونا پروت راځي هغه د لم ډاکټر چکای چې دا وزیر اعظم لپاره خداو کنه دی ښا غریب سړی خو پروت هم نه ګوري چې دا څه وینځم او کوي نظام هرې پم بند کړل په 400 روپۍ د منو کیلو دی تاسو ماته دا وایي دا غریب سړی وړی شي چینی بسوا په 320 روپۍ په 270 روپۍ وس بسورا 350 روپۍ یو دړی نو ته ماته دا وایي عمران خان صاحب چې تا خو چې زه به غریب سړی ښه کوم نو تا خو مالداره ته پیدا ورکړه جاګیرداره دې ورکړه اوس په وایي چې سپین خان څنګه تا که چینی ګرانه کړه نو ډیلر سټور کړی ده که نه هغه له دې په کروړاو پیدا ورکړه او غریب له دې دومره نقصان ورکو چې لاول به یې دړۍ وړه اوس په چټاکۍ وړي لاول به یې دړۍ وړه اوس په سیر وړي نیم سیر به وړي ځکه مهنګایي دومره تیزه ده خو عمران خان صاحب زه تا ته دا وایم چې ما موږ له پیسې راکوه نه چرګې ورکوه او نه ګی ورکوه ته به چرګې ورکې هغه به بیا ګی اچوي راشه شیخ چیلي ترې روغ شو دا به ګی واچوي دا به بیا بچي راوړي او دې ته به موږ ناست شو یلګه ما ته مهنګایي مه راوله زما غریب ولس له پیدا ورکه مبارکه روجه را روانه ده څه وکړئ غریب عمره نشي کولی وای راشه دې خبرې ته وګوره غریب سړی حج نشي کولی ولې نشي کولی ته دا مهنګایي راښکته که غریب سړی به حج هم وکړي غریب سړی به عمره هم وکړي خو چې تو اوس وروره حج او عمره تا دومره ګران کړل نو غریب سړی به یې څه وکړي غریب سړی وای غریب سړی ټیکس نه داخلوي دا مالداره سړی داخلوي ولې دا ټیکس ته زمانه په بیل کې نه دی دا ټیکس ته زمانه په شیمپو کې نه دی چې ظالم دا ټیکس ته زمانه په غوړو کې نه دی دا زمانه نه دی ډېر شرم پکار دی عمران خان لا وای میں مر جاؤں گا عمران خان وای میں مر جاؤں گا لیکن کسی کے سامنے ہاتھ نہیں لاؤں گا وسطما تداوا چې تو سعودي ته خیرات له تلوي که نه وې تو هر ملک ته ځیاو دغه شانتي ناسې مال راکه دا سړي وګورئ په ټي وي باندې د ده کانټینر هغه وادي وګورئ که نه دا په خپله بیلونه سېزلي او که نه وسېزلي وی دا ناهیل او حکمران دي ټول کرب دي نو بیا خو تم ناهیل او حکمران شوې زه انشاءالله تعالی چې دا وله ما یو جلک ورکو خادمي د بنګ سپین خان بلول راوځي بیا که وروسته مسلم لیگ راوځي که پیپل پارټي راوځي ځانه دې راوځي د دې خلکو و ضرورت دی د سیاست چمکولو دپاره پنګ پسې مه راوځئ د دې عوام ولس تپوس وکئ سپین خاني کولی شي زه د اسپتال تپوس کوم زه د سوی ګیس تپوس کوم عمران خان چېرته د اسمان نه نه دی راتاو شوی او 1 to 1 ملاقات په ورسره هم کوم او لایو کوم به یې په دې سکرین باندې عمران خان به لایو کوم زه به دې تپوسونه کوم او دی به ما له جوابونه راکړي که په یو جواب کې پیل شو نو یم چې ځه کرسۍ پرېږده سپین خان ذمهوار دی د دې کرسۍ ګوره ده ویلو عمران خان صاحب ویلو وی زه به جاګیرداره خلک رانیسم زورور خلک به رانیسم تا خو زورور خلک پرېښودي هغه ګرځي نواز شریف کوم ځای ګرځي هلکه په کور کې نه دی ناست
راونیسه کنه نرشه غریب سړی رانیسې شوي دي چې مور مې وینا جوړه وه او په جیب کې را سره ټوټل 1500 روپۍ پرتې ډاکټر صاحب راته د 3000 روپو میډیسن ولیکل وی دا به زه له کوم ځای نه رالم تاسو له شرم نه دی پکار ستاسو کې څه حیا شته په منسټرانو کې څه حیا شته په ایم پی ګانو کې څه حیا شته په وزیرانو کې څه حیا شته او وزیر خزانه ته وګوره صد عمر لوگ اور چیخेंगे وही लोग वही خلق په نورم چغې وباسي او وزیر خزانه مور دې مور دسې وزیر خزانه تاسو منئ وای جواب راکئ وزیر خزانه منئ اسد عمر وم په تیز اواز راکئ منئ عمران خان منئ عمران خان منئ ها ګوره ګوره د سیادت کارت سړي هغه چاته میلاو شوی دی چې کوم سړی مالدار دی او روغ رمټ دی چې په سر یې دړ هم نشته هغه غریب سړي ته نه دی میلاو شوی اولادان مې اورېدلی وو وایي زه د بېنظیرې کارت بدلوم او د دې ته تصویر بدلوم خپل تصویر پې لګوم ولې دا ستا نیکه کولاو کړی ها تا چې دا شوقتان هسپتال په دې نه خپل نوم لر که که نه لر به کې او دا هسپتال تا جوړ کړی دا زما او ستا په پیسو جوړ شوی دی نن که ته دا هسپتالونه یې نه که نه شوکتم خانم شو یو شو بل شو دا ما ته چانده ورکړې ده په دې کې دا چل نشته زه دا خبره کوم چې یاره کم از کم عمران خان له شرم پکار دی د ده وزیرانو له شرم پکار دی د ده ایم پی ګانو له شرم پکار دی او زمونږ خاص کر د دې سوات ایم پی ګانو له دې له خو شرم پکار دی چې دې په ګوټو اوبو کې ځان ډوب کړي ځکه چې په اسمبلی کې ته نشې پاسېدی ته موږ د څه دپاره لېږلی ته زمونږ پلار یې تاسو خو چاړهګان موږ لېږلي یې ته په اسمبلی کې دا نشي ولی چې یاره دا مهنګایي راغلي ولې راغلي خو د هغو له جبه کو دا یې وویې که هر ایم پی که هغه زموږ د سوات دی که هغه د پېښور دی او که هغه انیوی د هر ځای دی که دا یې وویې د مهنګایي خلاف راووتو نو عمران خان به وله لته ورکړي چې زه ګورته نو لیونی د ستا لپاره اواز چوتی چوت پکې سپین خان ذمهوار دی سپین خان خادم دبنګ سپین خان چې ستاسو دپاره سر په تلي کې ګرځئ زما د خپل غریبوالي مطابق ستاسو دپاره دا درنه انشاءالله تعالی په اخره کې به زه ډیډلاین ورکوم خو زه د میډیا درونو هم ډېره شکریه ادا کوم زه د خپل سوات د پولیسو هم ډېره زیاته شکریه ادا کوم زه د ډي پي او صاحب هم ډېره زیاته شکریه ادا کوم زه د ډي سي صاحب هم شکریه ادا کوم زه د ټرافیک والا رونو هم ډېره زیاته شکریه ادا کوم په اخره کې به زه ډیډلاین ورکوم دا واوره عمران خان صاحب دا تاله ما یو معمولی شان ټریلر دی یہ تو ٹریلر تھا پکچر آنا باقی ہے زبا بنا کرنا پٹی چوک کے انشاءاللہ تعالی چور کوم ستاسو پتاون سرا پاگی کے کولاو خبر ارتکوم دا خو ما د غریبۍ سپیکر راوړی په خپلو پیسو ټیک شوه دا مې په غریبۍ په خپل چاپ کړی خو کله چې زه په ډي چوک کې درنه کوم په هغې به زما خرچه راځي تاسو به زما سره مهرباني وکئ په هغې کې کاپریشن وکئ صرف کوئ به وروره کوئ به چې د چا 10 روپۍ چار کېږي د چا 15 روپۍ چار کېږي نو انشاءالله دا درنه به وړو او دومره سټوډنټان به په اسلام آباد کې راوباسم او کمی 2 میاشتې په ډي چوک کې درنه وکړه او قسم مې دی په خدای چې دا وزیر اعظم عمران خان دا چرته د اسمان نه نه راتاو شوی دا زما د دې بوټ مناسب هم نه دی زه چې کوم
زه چې کوم عوامي خدمتګار یم عمران خان صاحب زمانه لکټي برت والا زه په غرمو ولاړ یم تا ته سټیج سجاو شي تا ته پنکې په سټیج له پاسه لګېدلې زه هغه سیاستدان یم چې په ما خوله بهیږي زه دې غرمو ته ولاړ یم نو عمران خان صاحب زما د بوټ برابر هم نه دی او نه یې ګڼم او نه نواز شریف زه د خپل بوټ مناسب ګڼم نه زه زرداري د خپل بوټ مناسب ګڼم زه یو سیاستدان د خپل بوټ مناسب هم نه ګڼم زه په آخره کې درنې اعلان کوم ډیډلاین ورکوم چې انشاءالله تعالی که د 20 تاریخه پورې دا مهنګایي او په دې باندې جی آی ټي راونه غوښتې شوه او د مهنګایي خلاف جی آی ټي راونه غوښتې شوه او پوری طور په دې باندې اکشن وانغستی شو چې مهنګایي کمه نه شوه نه انشاءالله تعالی چې بیا به انشاءالله تعالی زه راوځم او زه به تاسو له میسج در کوم او بیا به ډي چوک ته ځو هلته به کانټینر ږدو انشاءالله تعالی په آخره کې زه به نو عمران خان صاحب ته ووایم چې تو ټریلر ته سن له سپین خان ته که دبنګ کا میسج په اردو کې وله ځکه ورکوم چې په پښتو هغه پوهېږي نه سن له یوټن خان وزیر اعظم پاکستان یہ تو سپین خان دبنگ کا معمولی سا ٹریلر تھا پکچر آنا تو باقی ہے میرا دوست زه ستاسو ډېره زیاته شکریه ادا کوم چې تاسو په دې غرمو کې ولاړ یئ او تاسو به دا مهرباني وکئ که د 20 تاریخه پورې پکې ما ډیډلاین ورکو که د 20 تاریخه پورې عمران خان صاحب جی آی ټي راونه غوښته نو انشاءالله تعالی چې بیا به انشاءالله په 20 تاریخ زه تاسو له میسج در کوم که د چا 10 روپۍ وس کېږي که د چا 20 کېږي خو ماله به راکوئ او زه به ډي چوک ته ځم او هلته به کانټینر ږدم ټیک شو وروره واده ده وروره لاسونه ټول چوت کوئ زه د خپل ورېږه زه د خپل مسافل وروڼو ته هم دا پیغام ورکوم چې زه په ډي چوک کې هم د دې غریبانانو د مهنګایي خلاف په ډي چوک کې بله درنه د 20 تاریخ نه بعد کوم زما ملګري چې څومره په یورپ کې دي څونه په دوبۍ او شارجه او عمان کې دي زه هغو ته مې اپیل کوم چې زما سره په دې چانده کې بیا بھرپور حمایت وکړي او زه په پاکستان کې دننه بیا دې خلکو ته میسج کوم چې په دې درنه کې په دې چانده کې خپله حصه خامخا اچوئ دا نه ده لازمي چې ته ماله 1000 روپۍ راکړې 10 روپۍ راکوه هم ټیک دی خو چې کم از کم یو 2-3 هفتې پې کم از کم مضبوطه درنه وکړو چې پته یې ولګي په آخره کې زه د سوات پولیسو شکریه ادا کوم بیا زه خصوصا د ډي پي او صاحب هم شکریه ادا کوم د ډي سي صاحب هم شکریه ادا کوم چې مالته ټایم په ټایم یونیورسي میلاویږي او انشاءالله تعالی سټي د تانې د ایس ایچ او څه نوم دی دادا فضل رحیم خان هم ډېره زیاته شکریه ادا کوم چې د سټي د تانې سره تعلق ساتي یو ډېر نایس سړی دی یو ډېر دبنګ ایس ایچ او دی او الله پاک دې وله نور هم ترقي ورکړي او زه خصوصي د ډي پي او او د سوات ته انتظامیې زه به اوس یو چغه یم تاسو ماله جواب راکوئ پاکستان په تیز آواز راکوئ ښه پاکستان اوس به عمران خان ویم مرد آباد عمران خان یوټن خان سپین خان خاتمی دبنګ خان ډېره مننه ډېره شکریه ستاسو د جذبې او د دغه او زه به ستاسو نه د بل درنې پورې اجازه طلم د الله په امان ډېره زیاته مهرباني ډېره مننه